عبد الرحمن ابن مهدي رحمه الله مشهور سړی دی. د دې زوی مړ شو، نو چې کله د دې زوی مړ شو نو دې په هغې ډېر غمجن شو. بچی د بچی مرګ لوی غم وي، بیا چې بچی زوی نو دې پې دومره غمجن شو چې خوراک څښاک یې پرېښود. کله سړی باندې غم زورور شي نو بیا خوراک څښاک ته هم زړه نه کېږي. نو د دین امام شافعي رحمه الله خبر شو، د هغه په دور کې کیسه، نو هغه دته یو خط راولېږو او په خط کې ورته یو څو خبرې وکړې چې هغه بیا د بصري خلکو عراق کې د بصري خلکو به یو بل له په تحفه کې ورکولې. څوک به چا سره میلاو شوي دا یو څو خبرې واله په تحفه کې. هغه ورته دا ویلي وي، اول دا خبره یاده کړه ته چې د نور چا غم له ورشي که نه د بل چا غم له ورشي، او هلته ته کمې د تسلۍ خبرې کې هغه ذهن ته موکړه. ته چې د بل چا په غم کې د تسلۍ خبرې کې هغه نن ځان ته موکړه. دا ډېر اهمه خبره، ځکه چې موږ بل ته خبرې ډېرې مزیدارې کوو خو هغه خبرې ځان ته نشو کولی. بل ته وایو زه خیر دی، ته دیسې زه خیر دی، ځان ته شروع د ځان نه پکار دی. نو ته چې بل ته د تسلۍ خبرې کې هغه ځان ته وکړه. بل یې ورته دا وی، او د نورو خلکو په کارونو کې چې کم کار بد ګڼي هغه په خپلو کارونو کې هم بد ګڼه. کله داسې هم کېږي لکه بل سړی دروغ ووایي، دوی به ځمکه او اسمان یو کوي، دروغ وله سم کافر ته جوړوي په دروغ. خو دی چې دروغ ووایي هغې ته دی بد نه وایي. که بل سړی دوکه ورکړي ډېره غټه ده، زه منم چې غټه خبره ده، خو ته چې دوکه ورکوې ته دې ته ولې په دې نظر نه ګورې چې دا ما غټه ګناه وکړه. یو ورته دا ووي، بل یې ورته دا ووي، وایي دا خبره یاده کړه، لوی مصیبت دا دی، لوی مصیبت په مصیبتونو کې چې د سړي نه خوشحالي لاړه شي، دا غټ مصیبت دی. او د بچي تله څه دي؟ د خوشحالۍ تله دي که نو؟ غټ مصیبت دا دی چې د سړي نه خوشحالي لاړه شي. خبره به دې ځینې ته ورځي کې دا وپار چا راځي، خو هغوی په مصیبتونو کې غټ خوشحالي لاړه شي سره د دې چې سړي ته اجر هم ملاو نه شي، دا لوی مصیبت نه شو. ولې لوی مصیبت شو؟ مصیبت ته پاسه مصیبت، یو خو دنه بچی لاړ، څومره لوی مصیبت دی. او دې دومره لوی مصیبت کې الله تعالی اجر درنه کړو، دا څومره لوی مصیبت شو. زموږ د اقوالو او افعالو د لاسه داسې کېدی شي چې الله موږ په دې مصیبت کې د اجر نه محرومه کړي. بیا ورته دا ووایي، نو بیا څه دې خیال دی چې دا دوه خبرې جمع شي دوه کمې؟ مصیبت راغلې نه خوشحالي دنه لاړه او اجر نه محرومه شوي، چې دا دوی او ورسره دا جمع شي چې ګناه مو ګټې، نو بیا دې څه خیال دی؟ اوس ګوره، مصیبت مصیبت راغی، دا زموږ لپاره ډېره فایده منه، ځکه مې د امام شافعي د نصیحت پوره وو. مصیبت راغی دا حکم دی، مصیبت دی. بچی لاړ، پلار مړ شو، ښځه مړه شوه، کاروبار بند شو، بل مصیبت راغی، بیماری راغی. مصیبت راغی دا ځان له یو مصیبت دی، یو غم دی. الله د دې اجر درنه کو، ستا د عقیدې، ستاسو د کارونو، ستا د خبرو د لاسه، بل مصیبت دی. صرف دا نه، ګناهګار هم شوي. الله اکبر، دې بوج ته ګوره کوم چې په ده راغی. نو بیا ورته ووي د یو څو شعرونه د ته ویمه دا یاد کړه ځان سره، انی معزیکا لا اني على طمع من الخلود ولكن سنة الدين. زوي تاتا لاسني وكم تعزيت تتكوما زوي مرو زي تاتا تعزيتكم لاسني ودا تكوما بدينا چي زباتي كي دون كيما خدا دا دنيا وطريقة دا چي چاباني مصيبت ورسي تبو لتسلي ور كي چاتا مصيبت ورسي بيو تلير ناشناوي، فما المعزي بباق بعد صاحبه ولا المعزى ولو عاش الى حين. نوي دا سوق چي لاس نیو کي دي پاتي کي دون کي دي، او نه اگ کس پاتي کي دون کي دي چاته چي لاس نیو کي، اگر ک دوی دا قبل نو ورستو سو وخت دنیا کي زیات تیر کو. سمرا اشرف سمرا خلکو
لاس نیوی کړی دي نن خاورو کې پراته دي. لاس ونه کړو لاس نیوی وکړي. ته چې کله چاله ورشي ته دا سوچ وکړه چې دا زه چیرې ته لاس نیوی وکړم، د بچي د ورور د ملګري د خپل په باره کې نه زه پاتې کېدونکی یم، نه دا چاته چې ته لاس نیوی وکړې دی پاتې کېدونکی دی. یوه ورځ را روانه ده چې ستا لاس نیوی ته به خلک ناسي، او دا ته چې چاته لاس نیوی وکړې د ده لاس نیوی ته به خلک ناسي. وی دې خبرو دومره اثر وکړ، دومره مشهوري شو چې په عراق کې به بیا څوک د چا سره ملاوېدو نو یو به بل ته یره وي تحفه کېده واله. دا د هغوی تحفې وې، دا د هغوی نصیحتونه وو، دا د هغوی خیرخواهي وه یو بل ته. ما دا مسله ذکر کړې وه چې درود ویلو ډېرې طریقې شتي، کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابتې دي. هغه رحیق الازهار کتاب کې موږ تفصیلا ذکر کړي ده او درس کې وضاحت هم شوی، نو هغه واورئ. د ټولو نه غوره طریقه د درودو هغه ده چې هغه شریعت کې راغلی ده. او مانځه کې خو به صرف هغه وی چې کوم نصوصو کې راغلی ده. مانځه نه بهر بعض علماء دا فتور کړی چې او ته مانځه نه بهر کې درود وی په نورو الفاظو سره چې هغه یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یې رانقل، خو مقصد د کې چې ته پکې درود وی. نو دا روا دي خو په شرط د دې چې غلو به پکې نه وي، د رسول صلی الله علیه وسلم په حق به زیاتې نه کې، او نه به شرکیه الفاظ پکې. زموږ په دې ملک کې د کتابچې خرڅېږي، په دې ګاډو کې، په دوکانونو کې، دا پلانې درود دی، دا کبریت دی، دا درود تنجین، او دا پلانې درود د پلانې اکثر شرکیه ای شرکیه بدعي نه وایم، بدعي خو وي، اکثر شرکیه ای. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پکې چغې والی شوي، او د خزانو مالک او پتا دی درودی، دا حرام دی، دا شرک دی. او چې شرک پکې نه وي، غلو دي کړي، زیاتې دي کړي، رسول الله صلی الله علیه وسلم دې دا مقام نه اوچت کړی، دا دې ناروا کار کړی. نو غوره دا ده چې هغه درود راونیسه چې کوم درود رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رانقل دي، د سلف صالحین نه رانقل دي، په هغې اکتفا پکار ده. ها درود کې کله چې موږ درود وایو، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم، او دلته دې روایت کې کما صلیت علی آل ابراهیم، ابراهیم په کې نه ذکر، اگر که نور روایتونو کې شته. بیا وایي چې یا الله برکت واچو په محمد باندې او د محمد صلی الله علیه وسلم په آل باندې. آل باره کې ما خبره کړې چې دا څوک دي، لکه څنګه چې تا برکت اچول د ابراهیم علیه السلام په خاندان کې. دلته یو سوال لازم حضرت ابراهيم عليه السلام غوره دي که رسول الله صلى الله عليه وسلم غوره؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم غوره. نو څنګه به دلته وي دي سي برکت دل ورکه، لکه څنګه چې ته ابراهيم عليه السلام لور کړه، معنی چې ابراهيم عليه السلام ته غوره دي. نو جواب دغه دی چې آل د ابراهيم، خاندان د ابراهيم عليه السلام خبره ده. رسول الله صلى الله عليه وسلم غوره دي ابراهيم عليه السلام، دي کې شک نشته، خو خاندان به ذریت کم چې بچی دي هغې ته وګورو، نو د ابراهیم علیه السلام په بچو کې پیغمبران راغلي دي. بلکې د ابراهیم علیه السلام نه بعد چې څومره پیغمبران راغلي دي، هغه ټول د هغه په بچو کې دي. نو په بچو کې الله ډېر برکت اچولو، ځکه دلته به داسې دعا وغوښتی شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا وښو چې تاسو هم داسې زما د پاره هم غواړئ چې یا الله داسې برکت واچوي په خاندان د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې، لکه څنګه برکت چې تا اچولو د ابراهیم علیه السلام په خاندان کې. او دا ګور دلته بله فائدہ ده، دلیل له بده باندې چې برکت ورکول نور کول دل الله پلاس کی دي. کچرته دا برکت دی انسان پلاس کی ویل، کسم چې زمونږ په ملکونو کې دي صوفیان او قبر پرستو دا عقیده ده. نبی دل ته رسول الله په خپل وری دا برکت نه وره چې سجورت ته جیبه د الله نه غواړي، نو خو مونږ ته طریقه کې جتا سوې د الله نه زما د خاندان د پاره وواړي. نو برکت اچون کې ذات الله دی.